عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ فمسح أذنيه مع الرأس. ګوره ما درته ویلي وو که نه باب حکم الوضونین فی وضوء الصلاة درې څلور مسلې وې اجمالا هم په هغې باندې خبره وکړه چې دا د وضونینو حکم څه ده او کیفیت د مسح څه ده. بیا موږ وویل چې ظاهر او باطن دا تابع د سر دي او سر سره به دا مسح کېږي مقبره او مدبره ظاهر او باطن دواړه. اول ظنان من الراس غوږونه د سر نه د شوافی څه وایي وی دا خو رسول الله مبارک فرمایلی چې غوږونه الله په سر کې پیدا کړي. د دې معنا دا نه ده چې غوږونه تابع د سر دي په باب د مسح. موږ دا ډېره تعجب خبره ده. انبیا خدای بیان تشریع دپاره رالیږي بیان تکوین دپاره نه رالیږي. دا خو بیان تکوین د چې غوږونه په سر کې دي او په خېټه کې نه سترګې په سر کې دي او په اوږو کې نه دې ته بیان تخلیق وایي بیان تکوین وایي. انبیا خدای دې ته نه راځي. انبیا خدای بیان د تشریع دپاره احکام شرعیه او د بیان دپاره راځي. نو دا معنا الاذنان من الراس دواړه غوږونه په مسح کې تابع د سر د سر وظیفه مسح ده د غوږونو وظیفه مسح ده. ما اقبلم مسح ده او ما ادبرم مسح ده. مخکې حصه باندې مسح ده او په شا حصه باندې. نو ما درته ویلو شپږ صحابهونه تقریبا 14 سندونو باندې لا د دین هم زیات د احناف و مذهب و مسلک امام طحاوي بیانوي. وبه قال حدثنا ربيع المؤذن قال حدثنا اسد قال حدثنا ابن لهيعة قال حدثنا محمد بن عجلان عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الربيعية بن معاوية بن عفراء رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ عندها فمسح رأسه على مجاري الشعر. لږ ودرېږه مجاري الشعر. اسې بچو ما تاسو خبره کړې وه که نه ابتدا کې چې روایتونه مختلف الفاظ راځي. مقدم الراسم راځي مقدار مفروضه کې وویل. مقدم الراس ناسویه هم راځي. منبت الشعر هم راځي. مقدم الراس هم راځي. دلته وی علی مجاری الشعر چې په کوم ځای کې ویښتان راشنه کی. منبت الشعر مقدم الراس. نو که ویښتان وي که نه یې په دغه ځای باندې به مسح کېږي. ومسح صدغيه واذنيه ظاهرهما وباطنهما. وبه صدغین د سترګو نه تر دغه ځای پورې. وبه قال حدثنا ابراهيم بن منقذ العشبري قال حدثنا ابو عبد الرحمن المقري قال حدثنا سعيد بن ابي ايوب قال حدثني ابن عجلان ثم ذكر بإسناده مثله. وبه قال حدثنا أبو العوام محمد بن عبد الله بن عبد الجبار المرادي قال حدثنا عمي أبو الأسود قال عمي أبو الأسود قال حدثني بكر بن مزرع عن ابن عجلان فذكر بإسناده مثله. وبه قال حدثنا أحمد بن داود قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا همام قال حدثنا محمد بن فذكر بإسناده مثله. وبه قال حدثنا فهد قال حدثنا محمد بن سعيد قال أخبرنا شريك عن عبد الله بن محمد عن الربيع رضي الله عنها قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ فمسح ظاهره أذنيه وباطنه. رسول الله مبارک من کرارا زمن زید تراغ او دس وکړه فمسح ظاهر اذنيه وباطنهما. صراحت سره عبارت سره وضاحت سره دا خبره معلومه شوه چې په غوږونو باندې مسح هم ظاهر او هم باطن عمدقه مذهب حنفي ده. وبه قال حدثنا ابن ابي داود قال حدثنا محمد بن المنهال قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا روح بن القاسم عن عبد الله بن محمد عن ربيع رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. قال ابو جعفر ففي هذا الاثار ان حكم الاذنين دا په 1440 سندونو باندې د احناف مستدل د شپږتو صحابه کرام او آثار چې کوم نقل شول
د دې ټولو نه دا معلومه شوه چې وظیفه او حکم د غوږونو ما اقبل منهما وما ادبر من الراس چې هغه مخکې حصه ده او که وروستو حصه ده د دې دواړو حکم مسح ده په څلېرویشتو سندونو د دې صحابه او آثار امام طحاوي ذکر د ټولو نه معلومه شوه چې وظیفه د اذنینو مسح ده ما اقبل ما ادبر مخ او شا دواړه وقد تواترت الآثار بذلك ما لم تواتر تواتر سره رانقل شوي دي آثار مرویه بذلك په مسح الاذنین ما اقبل و ما ادبر باندې ما لم تتواتر بما خالفه هغه مخالف چې کوم قول ده چې مخکې به د مخ سره وینځي او شاته به د شا سره وغیره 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 هغه آثار دومره په تواتر نه دي راغلي څومره چې د مسح آثار په تواتر راغلي فهذا وجه هذا الباب من طريق الآثار وای ګوره که په باب د مسح الاذنین کې عمل بالاثار کوي نو د آثار مرویه او تقاضا خو مسح ما اقبل و ما ادبر و اما من طریق النظر دا د احناف دویم دلیل شو په دې خبره باندې چې وظیفه مسح ده ما اقبل و ما ادبر او دلیل النظر دلیل عقلی دا د امام طحاوي خپل نظر دا دلیل عقلی دا خو د خپل نظر په شکل کې ذکر کوي فإنا قد رأيناهم ګوره دا څومره 15 قوله یا شپږ قوله چې موږ په مسح الاذنین کې ذکر دا 15 شپږ اقوال والا ټول په دې یو خبره باندې اتفاق ده په دې یو خبره د دوی اتفاق دا اختلاف پکې نشته هغه دا ده لا يختلفون ان المحرمه ليس لها ان تغطي وجهها چې کومه زنانه احرام وتړي نو د احرام په حالت کې مخ نه پټي دانن سبا چې کوم شیان راغلي دي مخ باندې دي دومره لري وي او دا پرده را جوړند دی د هغه نوم څه شی ده نقاب خودل ته وای دا دی او تبار څه شی وای دا شی چې کوم دا وای دا مخ باندې پټي ولها ان تغطي راسها ګوره د خز احرام په مخ کې مخ باندې پټي او سر دا به پټي سړی سر نشي پټولای کې پټ کني مې ورځ نه زیات دم واجبي دا د ټول علماء په دې اتفاق وكل قد اجمع او ټول په دې اتفاق کړي ان لها ان تغطي اذنيها الګا شیخ صاحب ورته خیال دی دا شپږ مذهبونه چې موږ ذکر کړه زیارت په ورځ د دې ټول په دې باندې اتفاق د چې دا غوګونه به خزه پټ سات غوګونه به ظاهرهما و باطنهما د غوګونه مخکې حصہ او شاته حصہ به پټه ساتي په احرام فدل ذلك دغه مساله او دغه جزئیه په حالت احرام کې د زنانه دی پر دا په دې دلالت کوي ان حکمهما حکم الراس چې د دواړو غوږونو حکم دا د سر حکم ده اسجی دا خو عقل سلیم وای مخ باندې پټي او سر به پټي سر سره به غوږونه پټي د غوږونو مخ کې ورستو حصہ به ټوله پټي دا دی وکړه دینه معلومه شو څه وای چې ما اقبله په مخ حکم د مخ کې د منځي به نو په کاردار چې دلته خو مخ کولا نو ما اقبله دی وای چې خیر ته د مخ کې حصہ د غوږونو دلو صحیح اچھا چې دا خبره کړې دا چې د غوږونو مخ کې حصہ دا وینځل کېږي د مخ سره هغه په دې اتفاق کوي چې په حج کې احرام کې به خزه مخ کې ورستو دواړه حصے پټي سره لا حکم الوجه او دا د اذنین او ظاهر او باطن په حکم د مخ کې نه دي په حکم د مخ کې نو خو دینه معلومه شو لکنه دلیل عقلی تقاضا ده څنګه چې احناف او اثار مرویه نقل کړل چې د دې وظیفه مسح ده تابع د سر دی د سر په وګو په مسکه مرتن واحدتن به کې نه درې کرته ضرورت شته او نه درې کرته نوی وګو ته ضرورت وحجة أخرى أن من رأيناهم لم يختلفوا أن ما الکا
دا زمنګ د احناف دریم نمبر دلیل شو خدا عقلی دلایلو کې دویم ده او په مجموعه دلایلو کې دریم ده دا عقلی دلیل ده أن ما أدبر منهما يمسح مع الرأس واختلفوا فيما أقبل منهما على ما ذكرنا. ګوره په دې ما ادبره کې خو ټول وایي چې مسر لانجه په ما اقبله د مخکې حصې د غوږونو کې ده فنظرنا فی ذلک من په دې کې سوچ وکړ چې شاتنه حصہ خو اتفاقی ده چې مثلا دا مخکنی حصہ کې فرعین الاعضاء التي منګ ولید هغه اندامونه قد اتفقوا على فرضیتها چې د ټول علماو اتفاق ده د هغه په فرضیت باندې پوداسک الوجه یو مخله ټول علما دا مني چې د مخ وینځل فرض والیدان دواړه لاسونه دي د ټول اتفاق ده چې وظیفه غسل والرجلان او خپيري والراس او سر د چې وظیفه مسره فکان الوجه يغسل كله د مخ حکم دار چې ټول پټوله کې به وینځل کی لاسونه هكذا خپي هكذا الى المرافق الى الكعبين وكذلك اليدان وكذلك الرجلان ولم يكن حكم شيء من تلك الاعضاء او ندا حکم دی یوې عضو لأعضاء ثلاثه مغسولون خلاف حكم بقيته وخلاف د حکم د ما بقيه اعضاء د مخ حکم د لاسونو خلاف نه ده د لاسونو د خپو خلاف نه ده بل جعل حكم كل عضو منهما حكما واحدا د درې اندامونو چې اعضاء ثلاثه مغسوله ورته وای د ټولو حکم یو یعنی تاسو په کتابونو کې نه اوریدلی نه لیدلی نه کتلی چې وای چې نیم لاس مسکه او نیم لاس باندې غسل نیم خپه مسکه او نیم باندې غسل نیم مخ نه د درې واړو حکم یو ده چې ټول په ټوله کې به وینځل کېږي فجعل محصولا كله او ګورا دا درې اندامونه ګرځولای شوي دي مغسولاتونه کله ټول په ټوله کې دا ګرځولای شوي مغسولاتونه ټول په ټوله کې او ممسوحا یا به ممسوح لکه سر چې په اعضاء اربعو کې دا په فرضیت اتفاق دا حکم مسره او ټول په ټوله کې مسره د نه دی ویلي چې په څلورم مسو کا په تدریسي وینځه بلکې ټول په ټوله کې واتفقوا ان ما ادبر من الاذنين فحكمه المسح فالنظر على ذلك ان يكون ما اقبل منهما كذلك واده ورته کنا لکه څنګه چې ما ادبر د دې حکم باندې اتفاق ده چې د دې حکم مسره د نظر صحیح تقاضا ده د عقل سلیم تقاضا دار د قیاس جلی تقاضا دار ان یکون چې شید ما ادبر شاتنی حصہ دی وګونو کذالک اغدم د قشان تشی د دې لپاره ان یکون حکم الاذنین كله حکما واحد چې د وګونو ټول حکم یو شي یو دا معنا مسح شي دا درته چا ویلی چې مخکې وینځه او شاته او دا درته چا ویلي چې یو ځلې ووینځه او یو ځلې مثلا كما كان حكم سائر الاعضاء التي ذكرنا فهذا لکه د دریو اعضاء مغسوله او حکم د یوې عضو ممسوحه حکم کې من بیان کړ ټول په ټوله کې یو حکم ده فهذا وجه النظر في هذا الباب وقال ابي حنيفه وابي يوسف ومحمد رحمه الله وقد قال بذلك جماعه من اصحاب رسول الله لګ ودرېګه دا په مجموع کې څلورم دلیل ده د فقه مذهب حنفي لپاره زمون د جمهور څلورم دلیل ده بلکې د څلورو امامان بلکې د جمهور فقها او محدثین دا درته ذکر کو وقت قال بذلك سر جماعه من اصحاب دا څلورم دلیل ده د دې دوه حصے دي د اوزونانو مخکې او وروسته دواړو باندې باید مسح وکړی شي د څلورو صحابه کرامونه په شپږو سندونو باندې د دې اوزونانو مسح ثابتوي ما اقبل او ما ادبره د څلورو صحابه کرامونه اول د حضرت انس ابن مالک چې خادم خاص د نبی پاک هغه عمل داو چې د په وګونو باندې مسح کوله
ما اقبل او ما ادبر. دویم د ابن مسعود فتوا ده. عبد الله ابن مسعود فتوا ورکړه ده چې د اوزونین غوګونو وظیفه مخکې وروستو دا مسح ده. درېمه فتوا د عبد الله ابن عباس ده. اغم دا فتوا ورکړه ده چې د غوګونو مخکې او وروستو په دواړو حصو باندې به څه کیږي؟ مولانا صاحب مبارکه مسح ور باندې کیږي. او دغه رنګه روایتونه راغلي دي نور د دوی اعمال نقل شوي دي، دلته عملونه نقل شوي دي. او چې په کم روایت کې راوی روایت کړی د ما اقبله په غسل او د ما ادبره په مسح، او دغه راوی عمل په خلاف د روایت کړی یا د راوی فتوا په خلاف د روایت ورکړي، هغه روایت بیا قبلیږي نه. نو چې اول فریق کم روایتونه ذکر کړیو هغه ټول په ټوله کې د دې څلورو صحابو د عمل خلاف دي، د دې فتوی نه خلاف دي. او تاسو ضابطه ویل ده که یو راوی قصدن عمدن ارادتن خلاف کوي دا فاسق جوړي او صحابو ته خدا نسبت کوي نشه، معلومه ده چې یا هغه منسوخ شوي دي یا ضعیف دي. وبه قال حدثنا علي بن شيبة قال حدثنا يحيى بن يحيى قال حدثنا هشيم عن حميد قال رأيت أنس بن مالك رضي الله عنه فمسح أذنيه ظاهرهما وباطنهما مع رأسه وقال إن ابن مسعود رضي الله عنه كان يأمر بالأذنين. وبه قال حدثنا ابن يأمر بالأذنين، أمر بكوت أذنين وبني مسحو كله. وبه قال حدثنا ابن ابي داود قال حدثنا ابن ابي مريم قال حدثنا يحيى بن ايوب قال حدثني حميد فذكر مثله. وبه قال حدثنا علي بن شيبه قال حدثنا يحيى بن يحيى قال حدثنا هشيم بن ابي حمزه قال رايت ابن عباس توزع فمسح اذنيه ظاهرهما وباطنهما. فهذا ابن عباس قد روى عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وقد رويناه في اوله هذا الباب. لږ ودرېږه کنه اوس پوه نه شوي په دې ټکي څه وویل. امام طحاوي د هغه ابن عباس فتوا ده چې د باب په اول کې دا روایت کړو چې ما اقبله به وینځلی کېږي او ما اکبره باندې به مسح. نو قانون دې ورته متوجه کړه چې د ده روایت د ده فتوی خلاف راغی، عمل په خلاف راشي، فتوا په خلاف، روایت بیا متروک یې. وروى عنه عطاء بن يسار عن النبي صلى الله عليه وسلم كما رويناه في الفصل الثاني من هذا الباب ثم عمله بذلك وترك ما حدثه علي. عمل کړه په مسح باندې وترک ما حدثه علي عن النبي. اچې کوم روایت علي د نبی علی السلام نه کړو هغه پریخه ده، معلومه ده چې هغه ضعیف او کنه. فهذا دلیل على ان النسخ ما روي عن علي. علي صاحب نه چې کوم د غسل روایت راغلی هغه منسوخ شوی ده. قد كان ثبت عنده. وبه قال حدثنا علي بن معمر قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا ابي عن ابن اسحاق عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما انه كان يقول الاذنان من الراس فامسحوها. دا فتوا دی عبد الله ابن عمر ده. اذنان په حکم د سر کې دي، بما الراس باندې په دې باندې مسح وکړي. وبه قال حدثنا علي بن شيبة قال حدثنا يحيى بن يحيى قال حدثنا هشيم عن عيلان بن عبد الله قال سمعت ابن عمر رضي الله عنه يقول الاذنان من الراس. وبه قال حدثنا ابن مسعود قال حدثنا يعقوب بن اسحاق الحزمي قال حدثنا محمد بن سلمة قال حدثنا ايوب عن نافع ان ابن عمر رضي الله عنهما كان يمسح اذنيه ظاهرا. دا عمل مخکې فتوا دی عبد الله ابن عمر وس عمل يمسح اذنيه ظاهرهما وباطنهما. او بل خبره وره کمنګ او تاسو نه څوک ته پوښوي چې د آقا مدني په صحابه کرامو کې اشد متبع د سنت د نبی پاک څوک عبد الله ابن عمر. اشد متبع د سنت د نبی پاک ابن عمر په عادات د نبی په عبادت د نبی کم عمل چې حضور نه صادر بطور عبادت، صادر بطور عادت، صادر بطور اتفاق، په دې ټول ابن عمر عمل کړی. اول فتوا ورکړه چې د اذنین وظیفه مسح ده ظاهر باطن، اوس عملا خو د به مسح کوله ظاهر او باطن دواړه. یتتبع بذلک الغضون او ګرځول به ګوتې په ګونجو کې. غضون پیژنه د غوږو ګونج نه دي،
دې کې به ګوتې داسې ګرځوي. اللهم صل علی محمد. الله مریضان په شفا